ولس نوم شیر محمد ده او سر تقریبا و بجې و نیمې بجې راغلو خو لا نه وا شروع خو دغه څو شېبې وړاندې شروع شو او لاړو هغه شفافیت و هغه په دې نظر ښه و چې هر څه یې شفاف و که یو سړی ورشي خپل نوم یا عین یا شین یا فی بس هماغه خپل ټاکلي ځای ته ځي او خپل نوم پیدا کوي عکس ته ګوته بایومتریک کېږي او نور داسې خاص مشکل ما پکې ونه کته ولاړم خپله رایه مې وکاروله او خپل د خوښې کاندید ته د تیر کال په پرتله د پروسه درته شفاف ښکاري او اسانه ده که ستونزمنه ده نه نه د تیر کال پر هغه باندې دا ځکه اسانه ده چې بایومتریک کېږي یو او بل مشکلات او شفافیت پکې دا ده چې تیر کال خو هر رقم درغلۍ کېدی مګر څه کال زما په نظر امکان به یې نه وي چې درغلۍ څوک وکړي زما فرید او تقریبا یو شل دقیقې کې چې راغلی دغلته د انتخاباتو په خاطر چې رایه موږ واشو او تر اوسه خو لا لمبر نه دی راغلی نو منتظر یې دا پروسه څه وخت نه شروع شوې ده دا پروسه سر اسانه ده څومره خوښ یې او نور خلکو نه د غوښتنه څه ده چې شپږ نه ده اتو بجو نه شروع شوې ده اتو بجو نه شروع شوې ده خو انشاءالله ستونزه نشته دی بس ټول خلک خوشحاله دي هر سړی په خپله خوښه رایه چې هر چاته چې اچولی شي ویره وه چې ګینې خلک به د امنیتي ستونزو له امله انشاءالله اوس ستاسې څومره ډاډه یې چې راغلي موږ ډاډه یو انشاءالله ډېر ډاډمن یې چې ولې څلور طرفه ټول ځواکونه ولاړ دي او امنیت ښه برقرار دی او ښه په خوشحالۍ باندې موږ رایه ماچو او انشاءالله څه مشکل نشته چلان نه چلان